د پښتو ژبې لوړ شاعر، ادیب، کالم نگار او د طریقې پسند تحریک حامی اجمل خټک د خوشحال خان خټک په کورنۍ کې حکمت خان کارا د ستمبر د میاشتې په 15 نیټه کال 1940 کې وزیږیدو. ویل کېږي چې اجمل خټک د مور پلار نیازبینو او د څلورو خویندو اکی یو ورور و. د په اتم جمعات کې سبق ویلو چې په سکول کې د بدماش هلک په نوم یې یوه ډرامګۍ ولیکلا او په خپله یې هم پکې اداکاري وکړه، کما چې د ده د لیک لوس ړومبی کوشش و. ولې هغه دومره خوښه کړې شوه چې د اجمل خټک شو کې نور تان کړو او دا شان د نثر سره یې نظم ته هم ګوتې جوتې کړي. د اتم جمعات نه پسې درس او تدریس شعبه کې قدم کېښودو، ولې دې سره سره خپل تعلیمي سفر یې هم جاري وساتلو او منشي فاضل ایف اے او بی اے په خو نمبرو کې پاس کړل، چې ورسره په ریډیو پاکستان پېښور کې د سکرپټ رائټر په حیث برتی شو. د دې نه پس تر ډیره موده په ورځپاڼه انجام پېښور کې د ایډیټر په حیث هم کار وکړو. بسم الله الرحمن الرحیم. د پلوشي یو بل تاریخي او ادبي پروګرام سره ستاسو په خدمت کې حاضر یو. قدرمنو، په نننی پروګرام کې مونږ د پښتو ژبې یو ډیر لوی ترقی پسند شاعر اجمل خټک صاحب د ژوند حالات ستاسو په خدمت کې راوړي دي. دا وخت مونږ د اجمل خټک صاحب په مزار باندې موجود یو. دلته کې به د اجمل خټک صاحب په ژوند او زیار باندې خبرې ترې کوو او هغه خبرې به مونږ تاسو ته وړاندې کوو چې کمې مونږ تاسو ته معلومې نه دي. دلته کې د اجمل خټک صاحب په مزار باندې ډیر لوی لوی شاعران راغلي دي او داسې دغه د کور خاندان خلک هم راغلي دي چې د دې سره مونږ د اجمل صاحب په ژوند او افکارو باندې او دا شان دغه چې کومه د جلا وطنۍ زندگی وه په هغې باندې خبرې تېرې کړو. دې نه علاوه دغه یو بل د ژوند اړخو، د فکري ژوندو، د ملنګۍ ژوندو، په دغه ټولو باندې به یو لنډ غونډه کې کوشش تاسو په خدمت کې پیش کوو. زموږ د پروګرام مقصد هم دغه دی چې د اجمل صاحب او داسې د نورو لویو شاعرانو د ژوند حالات تاسو په خدمت کې وړاندې کړو او مونږ تاسو ترینه ټول استفاده وکړو. جی، د خبرو اترو سلسله شروع کوو. دا وخت مونږ د اجمل بابا په مزار باندې موجود یو. دا وخت مونږ سره د پښتو ژبې یو ډېر لوی څېړنکار پروفیسر ډاکټر عرفان خټک صاحب موجود دی. دوی سره به د اجمل بابا په شاعرۍ، د هغې په شاعرۍ کې چې کوم نوي نوي اصلاحات او دغه راغلي دي په هغې باندې، او دې نه علاوه دغه په شاعرۍ او ژوند او زیار باندې چې کوم شوی کار دی په هغې به یو لنډ شان جایزه ستاسو په خدمت کې وړاندې کړو. د ټول ناول مونږ ډاکټر صاحب ته په پروګرام پلوشي کې هرکلی وایو. جی، مهرباني جوهر صاحب، ډېره مننه او تشکر چې تاسو راغلی یو دلته کې پروګرام ارینج کو. جی ہاں، ڈاکٹر صاحب دا راته وایي چې اجمل صاحب خو یو ډیر لوی شاعر تیر شوی دی زموږ د پښتو ژبې، لکه که نثر دی او که شاعری ده، شعر و شاعری ده. هغې کې د هغې کوم داسې اړخ دی چې هغه تاسو ته نږدې دی او هغه مقبولیت زیات حاصل کړی دی؟ زه خو به ټولو ناول تاسو ته د بابا صاحب، د بابا اجمل خټک د شاعرۍ د دور خبرو کوم چې د خوشحال بابا دا شاعری او داغه دا شاعری ډوم به دور چې ختم شي او دویم شو د دور د دې کورنۍ شروع کیږي. او په هغه کې ډوم به شاعر زمونږه خان اعلی زمان خان او داغه د کورنۍ دغه بابا دا داغه دا دور شاعر او داغه کشر اجمل بابا دا پښتو د جدید دور د ډومبي صف شاعر دی چې په هغه کې حمزه شنواری راځي، په هغه کې سید رسول رضا شاه راځي، سمندر خان سمندر رازی، دغه شان د اجمل خټک او د غنی بابا نامه هم رازی. دا د دغه دور شاعری دی. د دې شاعری چونکه هغه وخت د زونګه انګریزی استعمار او جبر او تشدد او دا اولس چې کم دی غریب اولس د یو ډیر بدحالی نه تیرېدل، نو د دې په شاعری باندې چونکه په شعر باندې د خپل دور اثر چا پی غیزی پی، نو د بابا په شاعری کې د ظلم خلاف، د بربریت خلاف، د غریب اولس باندې د تشدد، هغه سره ناانصافي، د دې خلاف یو انقلابی چغه ده. او دغه انقلابی چغه هغه بیا د غیرت په چغه بدل کړی ده د کتابی شکل کې. او په هغه کې هغه دغه د خپل قوم درد او د اولس ستونزې او کړمې کم زمو معاشي معاشرتی مسائلو هغه ټول هغه د نظم په صورت کې د قوم تر وړاندې کړی دي او هغه یو ډیر ښه اثر پرېښی دی. زمونږ شاعری تر اوسه پورې چې د انقلاب کومه شاعری کیږي په انقلابی رنگ کې، نو هغه کې چې تاسو وګورئ نو خامخا د اجمل خټک بابا رنگ وي. اجمل خټک بابا غالباً چې د خوشحال بابا په 12مه پیړۍ کې راځي او د دې شاعری چې کومه ده دا یو داسې افاقي شاعری ده چې دا تل بجوندی وي.
اوس هم خلق چې کم دی ډیر په خصوصیت سره ګوري، ډیر ښه پیغام دی ورکې د ژوند د تیرولو د پاره، د معاشرې د اصلاح د پاره. د خټک صاحب په کلام کې ډیر زور هم دی او ډیر ښه پیغام هم دی. جی ډاکټر صاحب، شاعران خو چې دی دا خو د معاشرې سترګې وي کنه، نو د اجمل بابا په شاعرۍ کې داسې کم داسې انفرادیت دی چې د عام ولس په ژبه باندې دی او هر یو کسې خوښي؟ د اجمل خټک بابا شعر خصوصیت دا دی چې هغه د عوامو په ژبه کې، یعنی د ولس سره د ولس په ژبه کې خبره کړي، ولسی ستونزې راغشتي دي. او هغه یوه بنیادی خبره خو د هغه د فکر اوچتوالی، د هغه ادراک، د هغه شعور، د هغه د خیال، د هغه تخیل، د هغه د نظم زور، د هغه د شاعرۍ زور، دغه چې کوم دی دا خو بنیادی خبره ده. بل بیا دې زور پکې چې هغه بیا کوم د عوامو او د ولس کمې ستونزې بیان کړي، د هغه نو داسې دي لکه چې اوس هم ولس معاشرت چا پیرچل او ولس د خپل زخم پهې ګڼي، خپل زخم دسمالې ګڼي، د خپل زخم مرهمې ګڼي. نو په دې وجه باندې د اجمل خټک صاحب شاعري چې کوم ده، چونکې دا ولس ترجمانی ده، نو د هر ولس د زړه آواز ګرځېدلی دی. او همدغه وجه ده چې هغه اوس هم خلک چې کوم دی د اجمل خټک بابا شاعري سره هماغه شان شوق لري، هماغه شان مینه کوي، هماغه شان په ذوق او په فکر باندې لولي، څنګه چې وړوان دی هغه لوستا چې اجمل خټک بابا لا په دنیا حیات وو. دا یو افاقي شاعري د ما مخکې مو وي او د ولس ترجمانی ده، چې د ولس ترجمانی او د ولس په ژبه کې نو خو به ولس خامخا خوښي. جو دا د دې یو خاص انفرادیت دی په شاعرۍ کې، او د دې د نظم زور چې ځکه خو د نظم بابا ورته وي، چې د په نظم کې زور ډیر دی. او جی ڈاکٹر صاحب، تاسو دا خبر وکړه چې نظم، نو نظم او هغه غزل هم لیکلی دی، نو غزل چې دی هغه لکه عام غزل لیکلی دی کنه، او هغه کې مغه خپل انقلابیت او یا د ولس ترجمانی کړی ده. بڑو د دوړو یو موازنه پیش کی. اجمل خټک بابا خو څنګه چې تاسو ورچا ته معلومه، خوشحال دن غری شاعر دی، هغه د وینې شاعر دی، هغه د ادب وارث دی. نو څنګه چې دی خوشحال بابا ګوره دا شعر ویلی چې توره چې تیریږي خو گزار لره کنه، زلف چې ولول شي د خلیار لره کنه، اوس دی کې د رزم او بزم دا راوځي کړی دی، خو دی کې د انقلاب او دی کې جدوجہد دا هم دی رانغختی. ګوره توره چې تیریږي دا د انقلاب خبره، دا د جدوجہد خبره، زلف چې ولول شي دا د رزم خبره ده، دا د بزم خبره ده، او توره چې تیریږي دا د رزم خبره ده. هغه د اجمل بابا شعر هم دی کنه، اے د ګلو سانګې ستا ځواني دي تل رنگینه وي، ما غونت زلستړي بای سوري ته دمې کوي. اوس په دې کې مونږ سوچو کنه، رنگینه ځواني د ګلو سانګا د رومانیت ته خدای کې دا زلستړي چې ویلې کنه، اصل کې دا د جدوجہد او انقلاب هغه نخ ده چې د په دې ټول ژوند کې جدوجہد کړي، د چې کوم دې ستړي کړي دي د خپل قوم د آبادۍ خوشحالۍ سوکالۍ د پاره، خو د رومانیت هم د سره خوا په خوا روان دی. نو د غزل چې کوم دی هغه انقلاب هم دی، هغه رومانیت هم دی. اجمل خټک د شروع ورځې نه د غریب اولس د غم، درد او تکلیفونو احساس لرلو. دې سره سره د صوبې د خپلواکۍ لپاره هم جدوجہد شروع کو. د دغه سو سره رو رو د باچا خان په تحریک کې هم ورګډ شو. هم دغه وجه وه چې ډیر ځله د حکومت لخوا کېدوبند کې ډیر کړاوونه برداشت کړل. د خپل انقلابي سوچ او شاعرۍ له وجې ډیر زر په عوامي نېشنل ګوند کې شامل شو، او د خان عبدالولي خان په صدارت کې د دې ګوند ستر سکتر هم منتخب شو. هر کله چې په کال 1903 کې د ذوالفقار علي بټو حکومت نه اهله وګرځولې شو او د گرفتارو سلسله شروع شوه، نو اجمل خټک په دغه زمانه کې افغانستان ته لاړو، جلاوطني اختیار کړه او د دغه گرفتارو نه ځان یو طرف ته کړو. وروستو چې سوویت یونین تقسیم شو او په افغانستان کې شکست سره مخ شو، نو دې سره سره د واپسې لار اختیار کړه. په دغه زمانہ کې اجمل خټک هم په اپریل 1909 کې وطن تستون شو او په سیاسي میدان کې قدم کې خوده. د کال 1909 په انتخاباتو کې د عوامي نېشنل پارټۍ په ټیکټ د قومي اسمبلی ممبر منتخب شو. د دې نه پښ پک کالو لپاره د مار په میاش کې شو سینټ انتخاباتو کې د خیبر پختونخوا نه د سینیټر په حیثیت ممبر وټاکل شو. د
عمر اخیری حصہ کے داخل دو سرے سیاست نہ لار جدا کڑا اوزان دا ہر اڑخ نہ خاموشی طرف تا مرکوز کو دا وخ منگا دا اجمل بابا پا مزار بانی لکه چې تاسو ته موږ مخکې مویل موجود یو د اجمل بابا پجبن او زیار باندې یو خپل پروگرام تاسو په خدمت کې راوړی دی. دا وخت د اجمل خټک صاحب د کورنۍ یو اهم غړی چې دا غي زوم گیم کیږي حاجی جمیل خټک صاحب موږ سره موجود دی. دوی سره به د اجمل بابا په هغه دور باندې خبرې کوو چې کوم وخت کې ورسره دوی په جلا وطنۍ کې د ملک نه بهر تللي او هغه ځای کې د دې څونه موده تېره شوې وه بیا هغه ځای کې د دې کوم ماحول کې دي هغه ژوند کولو دغه ټولې خبرې به اوس تاسو په خدمت کې وړاندې کوو. جی جمیل صاحب ټول ناول خو تاسو ته په پروګرام کې هرکلی وایو. جی مهرباني زم د تاسو مشرق ټي وي ډېره شکریا دا کوم چې د بابا مزار ته رالی او د خوشحال ادبي جرګې جمال ادبي جرګې او د اجمل ادبی جرګې د دې ملګرو سره مو د بابا په حق لا ډېرې خبرې وکړي زستا سو شکریا دا کوم وزل بیا. جمیل صاحب درته وایي چې تاسو په خپل مو ویل چې تاسو د اجمل بابا سره په جلا وطنۍ کې ډېر ټیم تیر کړل لري دغه ماحول دغه صحبت ته تاسو په کوم نظر ګورئ لکه د اجمل صاحب هغه تاسو سره بیا ډېر نږدې و کنه جی نو دغه وخت دغه لمحې موږ سره لګي شي نو یو خو سیاسي دغه دی جی نو سیاسي خو بیا تاسو خبر یې جی هغه خو په خپل ځان ته یو بیل لګي خو تر سو پورې چې د بابا د ژوند خبره ده نو بابا خپل ژوند دومره ساده تیر کړی دی سادګۍ سره چې هلته کې د هېڅ خبرې کمې نو خو هغه خپل ژوند بالکل هغه دغه ته راوستو چې کو اوبو کې به د مالګه واچوله روټۍ به د سره خوړه نو هم بهیې خوند درکولې چې یاره زه سو روټۍ خورم. بابا هېڅ کلم د لوی دغه شوق نه دی کړی نه څه خوښ کړي یو یې پیسہ نه ده خوښه کړي هېڅ قلم چرته دغه نه دی کړی هر ځای ته به چتلو سادګي بې دغه کوله زه وایم چې بابا څومره د سادګۍ ژوند تیر کړی دی نو زه که اوس وایم چې یاره د هغې غوندې څوک نه بي تیر کړی نو کېدای شي چې بیا په ډېرو خلکو خو نه لګي ځکه هر سړی وایي چې ما ډېر ښه تیر کړی خو بابا ډېر دا مونږ چې به ناسو نو مونږ ته به یو نصیحت کولو هغه به دا وي چې تاسو دا ژوند داسې تېروئ چې سبا در سره هیڅ هم نه خو چې اوبه وي چې اوبو سره اوچه روټۍ لوندکه یو خوړی شي دلته هر څه ډېر دي خو لیکن تاسو دې ته مه دغه کېږئ یو هغه دا مونږ ته دغه کړی چې یو به د مقابلې ژوند نه تېرې چې فلانې خان راغلی لکه هلته کې خو د نواب صاحب زامن موږ زمونږ ځای ته راتلل مونږ به د هغې ځای ته تلو دغه نو دا دغه به نه دغه کوي چې دی داسې ژوند کوي او زه داسې ژوند کوم دا به نه ساتئ تاسو پیدل ګرځئ هغه په جیاز کې ګرځي لہذا تاسو داسې دا دغه مونږ ته یو ډېر لوی دغه بل بهر مونږ لاړ یو خو لیکن مونږ هغه ځان ته تللي یو بابا خو به ځان ته تلو مونږ به خپل ځان ته یو دغه ملګرو نو که چېرې پیسو خبره براله چرته مونږ ورسره نه کتلی چې د سره پیسې پرتی دي یا دا خو د گزارې یو ژوند و یو کیسه به ورته وکړم هغه دا چې د خلکو مونږ پسې دا دغه کړو چې دی کابل کې ناست دي خربوزې خوري ګډان خوري دا کوي هغه کوي مونږ باندې هغه ځای نوم نه لم خو د علاقې د زمونږ د پاکستان او پاټۍ ملګري وو هغه وی چې مونږ ستاسو په کور باندې چاپو چې تاسو رښتیا نو هغه چې راغلي نو هوټل کې ډېره شي خو د غرمې ټیم کې زمونږ کور ته رال چې کور ته رال نو بس هغه چې کوم زمونږ یخنی مخنی غوښه مخه لږه ډېره کیلو دوه کیلو پخشي وه ګڼ کسان بو او کور خې مو پخ کړي دا مېلمانه چې رال کې ناستل نو هغه زهره ده چې پیاز ټماټر خو ورسره وایي چې دا ورسره کنه مېلمه ته دې زیات دغه ورکو نو هغه ناستو مونږ ورته دغه چې شروع کوي تاسو وخورئ نو مونږ به بیا وخورو بابا هم ناستو ټول ناستو هغه وی نه نه خیر ده تاسو مونږ ورته نه واچوئ نو هغه بیا مونږ ورته واچول مونږ یې دا والی هغه چې یې خوړه نو زړه کې دا خیال و چې د یخنۍ نه پس به کېدای شي چې اوس نور سره راځي مونږ ورته وروره دغه شی دی که پاتې شو خو مونږ بیا هم وخورو کینې بیا به دغه ته آواز ورکړو چې یاره مونږ ته څه چای مې پخې کړه یا اصلي چای به پخولې جی نو مونږ به دا وکړو نو هغه بیا
خپل وی چې یاره مونږ ته خو خلکو یې دیل تک داسې کوي دیل تک داسې کوي مې تاسو په خپل د غولې دل داد بابا غ سادهګۍ ژوند ولته کې چې تیرولو په جلا وطنۍ کې هیڅ کلم کومږ به چرته چا مېلمانم کنو بابا به یو څیز اغېستو لا به ماسته واغېستل یا به یو زره غونې څه بل شی واغېستو نو به دغه شو مونږ همدغه رنګ ورسره تیر نه مو دې دې ته پریوښ مونږ هلته کې ډېر دغه وکړو بېسم نه دغه هغه د سادهګۍ هغه ژوند لا مونږ تر اوسه پورې تیرو چې بابا راته کوم دغه کړی دی نه پہ شرمیږو نه پہ دغه کېږو که میلمه مو رالو که خدای وکړه چې ته راشې د غرمې نه نو د کوسم لاړ شي نو یو شی به پوخي خو اوس پته نه لګي چې لوبیا به وي یا هر څه جي که نه جي یو بوی څه بنی نه میلمه ته روباسو جی نو دغه رنګې البته که بهر لاړو نو خو بیا میلمانه وو مونږ د نورو خلکو نه که روټۍ موټۍ یا دغه نو هم مو دغه کړي دي. دا راته وایي جمیل صاحب چې تاسو دا هغه سره خو ډېر وخت تېر کړی دی نو دغه دوران کې چې هغه کومه شاعري کړې ده هغه به تاسو سره شیر کوله لکه به هغه ویله تاسو سره زمزمه کوله. اصل کې دا چل دی چې شاعري چې هغه کوله نو هغه خو په دې دغه کې بار چې کو سلواکي ته چې ته نو ګل پرهرې ولیکلو دغه ولیکلو مونږ به دې هغه بعضې ډایریانې کتې یو ځل ما ډایري کته نو ما ورته وویل چې ما دې که خو داسې بره به ورسره ناست وو نو ماته یې پرېږده دې باندې دا خیر ده دغه مه کوه نو هغه به مونږ ته وي شعرونه به هم دغه مونږ به ناست وو ماښام نه نور به مو څه کولو بیا خو به خپلو کې کېناست وو نو ټی وي به مو کته یا دغه به ناست وو نو دا ټولې خبرې به راس کیسې به راته ټولې کولې چې دا داسې وو چې وړوکي والي کې زه داسې وم دا داسې وم دا پلان دی را سره جنگ وکړو پلار مې رالو داسې ژوند دې ډېر دن نسبینتوب تېر کړی وړوکو والی د حد نه زیات خو بیا چې زمانی کو وفات شو نو بیا خو بل نه خپل یو مو کنه وو رونو وو خویندو پسې یو شی او یو دې یو جی دې سلورم نمبر ټولو کې مشره زما مور وا دویم نمبر ور پسې زما بل ترور زموږ سره خوا کې اوسې هغه وا اوس وفات شي ټولو بیا ور پسې دریم نمبر بل زما ترور شهیدو کې واده وا بیا دیو بیا دې دنه بل یو خور کشره وا لگا نو دې پکې دریم نمبر درې خویندې وی جی سلور خویندې یو ورور جی نه کتابونو کې خو خویندې یادې چې دا اسبه کې مړی شي وی لکه په ابتدا کې جی چې تاسو سره به دا خبره شیر کوم پرې چورې سی ورته رحیم الله مروت صاحب چې کوم دې په بچا خان مرکز کې مقاله وی د اجمل بابا په دغه باندې کتا سو چرته او پیژنم جی هغه هغه چې نو ما په خیال دا 2008 الیکشن کو یاد احرار دي جو سو درېدل احرار بیا فیل شو نو 2008 نه 2013 نو رحیم الله مروت وی چې دغه رااله دې چې کله دغه نه راوستو جیل نه دا اونډي صوبه اون خبره کوم جی چې دې رالو نو دې داسې و خلکو ویلې ونه رالو ګیره میره په بد حال څه داسې نو کور تلاشي اخېسته جی پولیس والا چې اخېسته نو زما کور والا داسې دې شپږو میاشتو وه از انګو کې پرته وه نو دا مروت صاحب وایي چې هر څه چې خو زمونږ خپل چې کوم کسان دي دومره کمزوري نو چې بیا به تڼېدار د زمان یاد ویښتو نه نیوه نو هغه مروت صاحب چې یاره تڼېدار چې کوم دی د ده مور د ویښتو نه ونیوله او داسې آیا هغه نه وه دغه کړي هغه یې زما دا کور والا تورې شاوارې نوم دی هغه چې کومه ده هغه یې اوچته کړه هغې خاندل نو شپږو میاشتو ماشوم خو نه چې ورته د تانېدار اوچته کړه زانګو کې را خلاصه کړه وی د غددار بچی ته لا خان دی نو بابا وی چې دا اګریشن ما ما کې چې پیدا شو کنه دا دغل د پیدا شو چې د ظلم خلاف یا دا چې کوم جبر کیږي یا دا کوم چې دا دغه دی د دې خلاف خود ته د غسر تحریک شروع کول پکار دی نو دا د غیرت چغه چې کومه دا بیا دې کې د هغې باندې نظم لیکلې زما ګوډۍ بالکل جی یو نظم نو هغه دغه نو دا ما چې مروت صاحب ته به زه ویم چې مروت صاحب مور نه دا دا دغه کړي وه دا ماشومه دغه کړي وه نو دا هغه دغه کیسې به راته کولې چې ما ته په دې دغه تکلیف ورسېدو یو ځل داسې چلو چې مونږ ټول بوتلو دغه ته د ډاک بنګله کې بند کړو دې کابل کې وو
نو وی هغه ماته یو تکلیف رسیدل چې تاسو ته بس دغه وی مارا واسته شو کو نو نو خبره داسې تکلیفونه را ته بیانول یا چې وی چې کار ته بلالو دا درته م چې تنگ ټکورم ډیر دغه شوکیو هغه ځکه ستار به والو ډیر خستا او د ښکارم دغه جی او شیرونه چې به لیکل نه دلته زمونږ د پټلۍ نه پورې دا تاسو ته چې موږ چې راشي نه دلته دا قبرستان او دا دغه چې د شاړې ماړې وي دلته نه دلته به راتلل او شعرونه به لیکل. اوس اولنی شعر چې د لیکلی و که نه جی نظم هغه د نهو کالو عمر کې نه هغه زمونږ د کلي خان اله زمان خان خټک صاحب چې کوم دی هغه یو ادبي سړی و د دې جان محمد خان دی دغه نیکو نو ډېر ادبي سړی و نو هغه ورته یو روپۍ انعام ورکو په نظم زمونږ زرین خان بابا ګل کاکا یې دوا نو هغه بوتلی و چې بوتلو چونکه دوی سره عزیزداري وه زمونږ که نه یو دغه و په خانداني دغه کې سفر کړو نو ځکه نور خو پیسو مالدارۍ کې به و نو هغه ورته ډېر یو روپۍ ورکړه ډېرې ښکل کړو ډېرې نږدې کړو نو زه چې راتلم نو ما هغه روپۍ اړوله راړوله ځکه چې روپۍ خو ډېر شی و نن اتیاس کال مخکې نو هغه ما اړوله نو ما چې اوس نو بیا مې دی نه دا شاعري دغه جی دا وخت مونږ د اجمل بابا په مزار باندې موجود یو دا وخت مونږ سره د خوشحال مرکزي ادبي جرګې صدر محمد جان جنګیر صاحب موجود دی. دې سره به د اجمل بابا په هغه اړخونو باندې خبرې کوو چې د کومه کلیزه کېږي د دې په مزار باندې او دغه کلیزه دي په کومه طریقې سره مانځي او کله راغواړي او څنګه څومره شاعران ورته راغواړي دا به دینه تاسو جنګیر صاحب څه وایي تاسو دا مشاعره په لکه په فروری کې کوئ مارچ کې کوئ او بیا څنګه طریقې سره ارګنایز کوئ؟ اصلی خبره دا ده چې دا مشاعره د اجمل بابا د وفات په ورځ باندې 7 فروری هر کال مونږ دا دلته کې باقاعده مشاعره کوو او دلته کې ډیر شاعران مونږ تقریبا دا ځل مونږ 0 کسو دعوت ورکړو او دا مشاعره چې کبزا مرکزی خوشحال ادبي جرګه کوړه او اجمل خټک ادبي جرګه خیر آباد او چشمه جرګه چې کبزا جمال بابا داغه پنوم دا دا درې وړه جرګې او ځای شي او دلته کې داغه کلیزه منویږي باقاعده او ډېر تعداد سره خلک راځي ځکه چې اجمل بابا یو داسې ملنګ ټایپ خاکسار سړی و چې هغه به هر چا سره تعلق ساتلو کا وړوکی و کو لوی و هغې وجه دا چې کله دلته کې دی موږ ته مخکې نه خلک وایي چې دا پروګرام به کله وي نو مونږ ورته بیا وایي چې دغه شان بیا دا مونږ سره شبنم صاحب دی دا خان محمد تنها دی دا دغه شاهد حسین مونږ سره ناست دی وختي تعارف ده کما ونه کړو چې دی سرکار پسې تللی و او دې ډېر خدمت کوي جرګې دې وجه نه اوس وتی بجې دا زمونږ شاید ډپټي سیکرټري دی. نو اجمل بابا متعلق خدا دغه دی چې زه وړوکی ما اتم نهم کې ما سبق وی نو د دې هغه وخت کې کچغه دېره وه داسې منځ کې کوټه وه داسې لویه برانډه وه نو دلته کې به ډېر شاعران مشران ناست وو او دغه شان یو دنګ لوټ سړی ډېره خبر ډېر سور سپینه توره ګیره کرکل په سر عام پکې ناست وو خو ما نه پېژندو او دغه وخت کې ما ته خدای آواز خراب کړی ما به نعتونه وي د علی در جوش کینا ته عبدالله استاد داسې ما به نعتونه وي نو ده دغه کړو خو ده ته پوس کړو چې دا لږ څوک دی اوس ما ته خو پته نه وه یوه ورځ زه والد صاحب سره روان ما زما د والد صاحب دی ابزور تقریبا وزلی وو نو زه روان ما نو ما ته پوس کړو ما پلار ته وایي چې بابو مونږ پلار ته بابو وي دا څوک دی نو هغه ما ته چې دا اجمل خټک دی کنه ته نه پېژنې مینه زه خو نه پېژنم وایي راځي د سره ملاقات وکړو چې څوک زه والد صاحب سره رالمه او دلته کې سیلاب صاحب ناست وو الکانو دا او رای صاحب وو دا ملک دی داسې ناست وو نو زه ډېر پیاره رالم نو څنګه چې زما خاموش شم نو ماته خیر په خیر وکړل ځان سره کینولو نو زما پلار ته وایي والد صاحب ته وایي چې دی خو شاعر دی نو هغه وخاندل وایي ده ته وګوره او شاعرۍ ته وګوره وایي نه ما ته وایي بچا تکړه شه اواز دې ډېر ښه دی زمونږ په دې سکول کې هاي سکول کې تاسو په هاي سکول کې وایي دا ټیپاټي دا نو هغې کې به ته نظم وې او دا بلی کې ما ته بسار وختي خیر نو ما چې کوم دی کوشش کولو هغه وخت کې مونږ څه پوهېږو دغه باندې سبق وایي نو ما هغه وخت کې یو نظم ولیکلو چې بیا د وطن بیا د وطن کړی خدمتونه ګلالو شابسې تعلیم زرو کړی وړو وړو شابه پوره کوي ښه تعلیم د مور او پلار کوي تعظیم ځان وباسئ د لام او جیم په انتظار دې ستاسو لوی لوی کتابونه ګلالو شابسې تعلیم زرو کوي وړو وړو دا لوی نظم ولیکلو چې هغه ما ورته راوړو نو یریدم دغه که نه
نو دی محفل تدا سے وڑکما نو اگا ما تو یری گما نا یری گما پوش دا نظم متوے اگا پڑاو کو اگا مرگرو تے وڑلو پاگے کے امیر خان استاد عجیب روان کسکرو فل اکبر سیلاب رافیا گل خٹک دا سڈیر کا شاعرانو کرا چے او سو وفات چھی وی دا زمنگ رہبران نو دی من تشاری خوری دا لوزر چے کم دے با اگا چے ایڈیر خوشحال شو ما تے ڈیرا وسلا کا وے سبب تر ازی او کنی ویو پاسے پزور بدی بوزم میں خاجی نو اگا ما سکول کے دالا زموے نو بیا اگے نہ پاسے کرے ما تے تو شاعری کے خا تو بندا زملی کے ما تے بروڑی نو ما باگے نہ پاسے کرے نہ زم یولو کنا اگا ما تا دار دا کو زان تر بکنو ما او زما دے خانوم تنہا تا پتہ دا زما دیر قدر بکول دے تا پتہ دا نہ نو استاد اسلام اسلام بیا کولا پشے ور شاعری کے کنا کولا بیا کنا ما تے ہو سمجھا چھ پخی کے اٹے کے اوچے یو دیر مزدار ٹکے ما تے ٹکے دل تکے گدڑ پدے لمبڑ لکھا گدڑ پدے لمبڑ لکھا جیسے شاعری ودا سے کنا نو اسی صفا خبر کو کنا نو مات اصلاح کولا با کدا غزم استاد داغه مسا دعا غاری دی زب داغه برکت تے او داغه پوجا با دل چل تناستم نو کولا کدا غی با تربیت نوی نو دل تبسن توسر ناستم دا داغه برکت تے شعر پیسا او د دی جرگی پ صدر پیس باندې موږ سره ناس نو دا اجمل بابا برکت داغه صحبت برکت اجمل بابا ته بس پیرزوانی وڑان دے کوئی کنا دے خارا پا پختون خالک دنورو دے خارا پا پختون خالک دنورو اجمل خان بابا یو دا سے کلندرو پا دب کسانی پا جہانی اشتا دا فکرنو دا سے بل ترجمانی اشتا زلی دن کے لکستورے دا سہرو اجمل خان بابا یو دا سے کلندرو اجمل خټک په پښتو او اردو کې د شاعرۍ او نثر په ذریعه د خپل کام لپاره اواز پورته کړی هم دغه وجه ده چې دغه شاعري د انقلابی رنگ نه علاوه د اولس ترجمانه شاعري هم معلومیږي هغه په انجام شاباز عدل رهبر او بانګ حرم ورسپانو او مجلو کې د صحافت په ذریعه هم د اولس کړمي حکمرانانو ته درسولو پوره پوره هڅه کړې و پښتو ادب کی تاریخ علمی ادب او خوشحال خان خټک پښتانه شعرا ژوند او فن د غیرت چغه کچکول باتور د ز پاګلو وخت چغه ګلونه تکلونه ګل پرهر او داسې نور ډیر کتابونه ادب لپاره بی مثاله توفی دي د پښتو ژبې د لوړ زیرک شاعر د فروری په 8 کال 2010 کې وفات شو او د اکوړي په لوی ادیره کې خاورو ته اوسپارلې شو لومبه خوزو د مشرق ټی وی ډیر مننه ادا کوم چې د اجمل خټک بابا باندې یو دومره خوله پروګرام ترتیب کو یقینا چې دا د ستاینې وړ دی او زه به د اجمل خټک بابا په حق له دومره وویم چې اجمل خټک بابا نه د پښتو ژبې ستر انقلابی شاعر وو بلکې هغه یو ماهر نفسیات یو ښه صحافي او یو ښه سیاستدان هم وو هغه په ادب کې سیاستدان وو په ادب کې سیاسي مدار وو او په سیاست کې ادب لکه داسې دغه وو او هغه باقاعده خپل ژوند چې تیر کړی نو هغه خو با اصولو تیر کړی دی او نظریاتي او اصولي سیاست یې کړی دی هغه لکه په ډیرو غټو غټو دو باندې پاتې شی او سینیټر پاتې شی او د قومي اسمبلی غړی پاتې شی او د خپل پارټۍ صدر داسې پونه مغه جوړ کړو خو د هغې باوجود هغه پسور د هغه کور ته که مونږ وګورو هغه د څلور مرلو کور کې تر اوسه پورې اوسیږي او بابا دا د بابا خبره وه چې کله زه سینیټر شوم نو ما د زرو روپو نوټ لکه ولیدو لکه په خپړو بي ځل لکه زما لاس ځله رالو دا زموږ د پاره ډېره لکه فخر او د ویاړ خبره ده دغه رنګ د غیرت چغه چې کله هغه په 1962 کې دغه کو چاپ شو او هغه کابل ادبي ټولنې هغه ته 10,000 روپۍ د غنی خان پر لاس را باندې راوستولې نو حالانکه اجمل خټک بابا یو درویش صفت انسان وو او ډېر لکه زیاته غریبي وه دومره لکه یو عام متوسط طبقي سره تعلق لرو 10,000 روپۍ هغه ټایم کې 1962 ډېر ډېر زیات وي خو اجمل بابا هغه پیسې واپس کړي چې یاره ما دا کتاب دی د پاره نه دی لیکلې چې ما ته پیله کا فرق خلک نام څه پیزه زه صرف دی کې د خپل خوب تعبیر غواړم تاسو په خدمت کې د اجمل خټک بابا روح ته یو څو شعرونه ډالۍ کوم وایي زه پښتون یم پښتو باندې اړک یم زه پښتون یم پښتو باندې اړک یم تا
تور شپکی پس هر پس زو رکیم نه په خان نه په مولا نه په ملکیم او زه په لار د خپل بابا اجمل خټک یم. جی د خبرو سلسله جاری ساتو. د اجمل بابا ژوند چې دی ډېر د فکرې ژوند و او هغه چې په خپله شاعرۍ کې په خپل لیک کې چې کومه تجربه کړې دي هغه ټول ولس ته ښکاره دي. دا وخت هغه د کورنۍ یو فرد چې دی او ډېر لوی شاعر دی مشتاق علی شبنم صاحب دی سره به د اجمل صاحب په ژوند باندې خبرې کوو چې دی خو ورسره ناسته پاسته هم کړې ده په کور یې مو خپل یې مو مشر یې مو دی هغه څنګه لیدلې او د هغه صحبت نه څنګه فایدې ورته حاصلې کړې دي او هغه د اسلوب څنګه و د هغه د خبرو اترو سټایل څنګه و دا به دینه د دې په زبان باندې اورو او دا به تاسو ته وړاندې کوو. جی شبنم صاحب څه به وایي د اجمل صاحب په ژوند او خوند باندې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ډېر مننه چې تاسو دلته تشریف راوړو. اجمل بابا باندې که مونږ خبرې کوو نو هغه ډېرې خبرې وشوې خو مونږ ته چې کوم ښکاري هغه دا دی چې لکه زما په نظر باندې چې زه ډېر د وړوکوالي نه ورسره بالته کې داسې عجیبه کار دی سې دغه خبرې چې خلک د مشر هغه دغه ته خپو ته کینی په کټ کې خو زه ډېر وړوکې مزه په دې سیزونو نه پوهېدم نو زه بې سر ته ناستم نو دا ګس لاس بیرا باندې چولیو او په دې مټه بیرا ته رو زور کولو خلکو سره بې خبرې کولې نو داسې مطلب دی په دې دغه کې به ډېر غټ غټ خلک رالل نو هغه زموږ هغه تربیت بیا داسې وشو چې موږ ته مطلب ټول خلک یو برابر دي بس هغه نور سیزونه پکې نو دا دغه یو عجیبه عوامي ژوند و چې دې به راتلو د چټۍ په ورځ باندې د پېښور نه نو زه د سره چرته کې خپل ذاتی گاډې خو نه نو په بس کې براتلو او چې کله دې بیا په شاباز کې وو نو د شاباز دفتر نه ښکته به چې کوم دی د نیو پینډي د سوان والا بسونو والا اړې وي نو د والته نه سوال جواب وکړو ته به سیټو شو نو دی به هغه خو بس د پینډۍ خلک وړل خو دته لږ خاص دغه دا چې دی به د کوړي په سټاپ کوز شو او عوامي رنګ یې داسې وو چې دی به چې څنګه کوزیدو نو دا مازیګرې به مطلب هلته هغه وخت کې به چرته نیمه ګنټه درې په واپس یو د پینډۍ بس راتلو نو دته به د کلي ملګري چې څومره وو فضل اکبر سیلاب صاحب یا ګل جرنیل صاحب دی نو ټول نو مشران او الکان دا ټول به ورته په سړک باندې ولاړو هغه وخت کې دا پاټه کډه نه وه هلته لوی اډه بله وه نو هغې اډې کې به دغه چې مونږ ته به دا اندازه ولګېده چې بس رو شو نو دی کہ بابا ناستے هغه وخت کې خو اجمل صاحب کنه جو خټک صاحب ناستے پکې نو خټک صاحب بچ څنګه را کوش شو نو را کوزی دو نه پس د سره خلکو غاړي ور کولې او دا غي نه پس مخامخ به د سړک نه پورې سایډ ته د ستار لا یو د دغه چایو دکانو نو عوامي سړی به دلته نه روان شو نو هغه کې نو هغه په مازیګري کې بیا موږ ته چې هغه ته پته وه نو هغه به ټولو ته کټونه اچولي وو چړکا بې کړي وه نو کې به ناستو نو د هغه د طرف نه موږ ټولو چای وڅښلې بیا به دی را روان شو او دی به چې څنګه په بازار دا کوړي بازار د هغه اډې نه به چې را تلو نو په بازار به را تېرېدو نو چې دی به تر کوره پورې را رسېدو نو په بازار کې به چې د ده څومره دوستان او د ده دغه ملګري هغه به ورسره کېدل نو چې موږ به خپل حجرې ته را رسېدو نو هغه وخت کې په دې نه یو ډېر لوی جلوس جوړ شوی و د جلوس شکل به دا هر هفته هغې اختیارولو دلته کې به چې دی څنګه رالو نو زمونږ د خټک والیبال ګراوند دی د زمونږ د حجرې سره او دا ډېر عمرونه را روان دی چې په دې ګراوند باندې ولی خان دی او دغه دې ټولو پې لوبه هم کړي ارباب سکندر خان دی نو دا به چې دی نو دی به چې ګراوند ته رالو نو بیا به هلته کې تماشې ته ودرېدو او هغې ته بې ډاډګیرې نه ورکه او د هغې نه پس بیا مطلب دوه قدمه کې حجره وه د حجرې هغه وخت کې زمونږ د حجرې یو وړوکې غونتې دیوال و چې کورونو نه پناهي وه او نور کلاو دا نور دیوال نه نو نو دی به هلته کې په کټ کې کېناستو اچھا دا صحیح چې زه هم لاړم ورته به سر ته کېناستم نو ده به دا خبرې کولې خو د ده اوس عوامي رنګ دا و چې دی به چې څنګه کېناستو نو سیاسي خلک خو به ډېر راتلل که نه جی خو ده به یو ته آواز وکړو چې فلانیا څنګه چل دی هغه کلبه دې څنګه ده نو بیا په چپی په برګي باندې په دغه باندې غویانو باندې به ورسره پوره باس وکړو د هغې نه پس به بیا چې دی نو بل ته بیا آواز کو فقیر الله هغه به مړه دې ساتلې یو زمونږ ترو هغه به مړه ساتلې نو هغه دواړه بې چې دغه کل نه ورته وایه که نه سورغاړی دې څنګه دی
اس د مړو زو دغه او بیا بیا د دغه په زبان باندې هغه زبان داسې نه بیا بیا د هغه د لاس نه مړو زو غشتو داسې به دنګولو لکه چې د ټول عمر بس د بل سکار نه کړو هم د مړو زی ساتلې نو دا د هغه ډیر عوامي رنگو چې په دې باندې به خلک مطلب دا ظاهر خبر ده چې هر سړی خوشاله دل به خلک خوشاله دل مو بل مطلب هر سړی او بل کمال دا د ژوند دا دی چې کوم مطلب تاسو ور سره ملاو شئ که زه ملاو شئ هر سړی وي ګینې ما ته ټول نږدې ورته زیما دا د هغه یو ډیر مقبولیت نخې دا دی چې هغه نه د هغه او بل څنګه اوس تاسو ته خبره جمیل خټک صاحب هم وکړه چې هغه د نورو څیزونو پروا ونه نو یو ورځ ور سره هسې مطلب په کور کې نه روټۍ مو خوړه د غرمې روټۍ ته لاړو ځکه چې پوچرو کې به بلا لوی رشو نو هغه بس دې ما ته زه چې نو لاس نه ونیوم نو بس روټۍ ته لاړو کېناستو د ده خو هغه یشېدلې ساګو په شملو کې به ورته اچول یو هغه به خوړه نو هلته چې څنګه روټۍ خوړه نو هغې نه پس ما ته خواه مشتاق علی خان وایه که نه هلکان څه وایي نو چې وایي هلکان څه وایي نو ما ورته چې بېروزګاري خو د زمونږ پته ده چې دلته کې وي نو ما ورته دا دغه وکړو چې هلکان څه وایي هلکان بېروزګاري دي دغه دي نو وایي نو چې دا کارونه مارونه روزي نو دا ولې دغه کېږي نه نو ما یې چرته دي نو زه خو مطلب مونږ خو هم جذباتیان یو هلکان وو نو ما ورته ما عجیب خبره دا ده چې د نورو خلکو خوړو زه تپوس نه کوم خو ایمل او جمال لکه د ده زامن مې هغه ولې بېروزګاري دي ډېر تعلیمي یافته دي مطلب دا هغه ولې بېروزګاره ګرځي نو دوی ولې نه کوي نوکری نو ما ورته چې څنګه نوکری وکړي چې چېرته کې ورته سفارش وکړي دا سفارش نه بغیر نه نه کنه دا خو هر څه په میرټ باندې دي دوی د درخواستونه ورکړي نو چې درخواست ورکړي نو بس دغه به شي نو ما ورته وایم بابا خبره دا ده چې څومره ویکینسیانې راځي په اخبارونو کې تاسو ګورئ نو مخکې نه ډکې شوي وي نو دا نه نه داسې نه ده نو هغه دومره ساده انسان و چې هغه وی چې مطلب دا د هر هر څه نه خبر و خو لکه مونږ ته دا ظاهر وله چې نه مقصد یې دا و چې زه سفارش کوم نه داسې انسان و چې هغه به سفارش څنګه کولو هغه خو یو ډېر په خپله لوی شاعر هم و او د معاشري اصلاح به هغه چې دغسې کوله چې ده ته دا حق ملو شي دا حق ملو شي د خپل بچي دپاره چا سفارش کې خو مطلب دا چې هغه دا ناحقه نه کوله غوښتل اجمل بابا ژوند د ډېرو شیزونو نه ډک دی خو د هغه د ژوند چې کوم هغه بنیادي شی دی هغه خاکساري ده ملنګي ده او دغه ملنګي کې هغه ډېر کمال کړی و دلته کې د اجمل بابا په ژوند باندې نورې خبرې هم کوو د هغه د جرګې او دلته کې د ادبي جرګې نور شاعران موجود دي د اجمل بابا په دغه ژوند په دغه خبرو باندې د هغه په ژوند جواک باندې به د خبرو سلسله ساتو او هغې سره به هم دغه اړخونه را وړاندې کوو چې کوم مونږ او تاسو ته معلوم نه دي د ټولو ناول خو زه د مشرق چینل شکریا ادا کوم چې د شلمې صدی د لیجنډ سټار اجمل خټک په مزار د یو ښکلي او خوندور پروګرام تابعه کړې ده تر کومه پورې چې د مزاحمت تعلق دی نو مزاحمت د عربی ژبې ټکی دی په یوازې سر یا په شریکه د ظالم غاصب خلاف په توره یا په قلم جهاد کولو ته مزاحمت ویلی شي په پښتو ادب کې د پښتو پلار ابکری شخصیت خوشحال بابا لکه د نورو اصنافو په شان مزاحمتی شاعری هم شروع کړې ده د اجمل خټک پورې چې خبره را رسی نو په شلمې صدی کې د اجمل خټک انفرادیت دا دی چې د په باقاعده ډول چې په نظم کې د کوم مزاحمت ابتدا کړې ده نو د نیخ په نیغه ظالم جابر ته توره اوچته کړې ده د قلم په ذریعه او د هغه نه د غریبو د حقوقو تپوس کړی خو دلته دا سوال دلته د دې خبرې وضاحت ضروری دی چې د اجمل خټک شاعري صرف د پښتون دپاره نه دی ګڼل پکار بلکې په بین المللي توګه چې چرته هم د غریبانانو سره ظلم زیاتې کیږي د هغوی حقوق خوړی شي نو د دې ټولو دپاره اجمل خټک آواز اوچت کړی دی او په دې وجه په ګډ د نړۍ کې پیژندلی شي دې سره سره یو بل اهم پوینټ چې کوم دی د اجمل خټک په شاعرۍ کې یو مهمه نقطه هغه دا ده چې اجمل خټک په عام پیم او ساده انداز کې په شعري ژبه د خپلو خیالاتو څرګندونه کړې ده نو د هغې یو فایده دا ده چې که د چا تعلیم ډېر دی او که لږ دی خو هر څوک پرې پوهېدی شي که چېرې اجمل خټک د مشکل پسندې لار خپله کړې وه زما په خیال د باغ شهرت نه وې موندلې
دا کوم چې نن سبا د تحصیل شوی دی یا په کوم مقام باندې دی، نو دا یو مهم کار د کړی دی. دې سره سره دا خپل ژوند چې کوم و نو هغه هم ساده و، موږ په شاګردانو کې راځو، موږ د هغه ژوند کتلی دی. دا هغې نه دا ثابتېده چې هغه د بنگلو د زرو شوقینو، او د هغې ثبوت د هغه کورم دی. اجمل خټک زما په خیال د سیاست نه زیات په ادبی دنیا کې شهرت لري. په هغه د ایم فل پی ایچ ڈی لیول کارونه هم شروع دي، کارونه هم کیږي. اجمل خټک چې په کوم وخت کې د مزاحمتی ادب ابتدا وکړه یا کوم مزاحمتی رنګ شاعری ته ورکړو، په دغه ټیم کې د ده تر څنګ حبیب جالب د پنجاب والا هغه یو لوی نوم دی، دغه رنګ د بلوچستان میر ګل خان نصیر چې د ګلبانګ په نوم د هغه یو شعری مجموعه هم چاپ ده، او د سن شیخ خیاس دا ما چې د کوم خغلی او ذکر وکړو، دا هغه نامې دي چې په دغه دور کې د مزاحمتی ادب په حواله په ټول هیواد کې شهرت لري. څنګه چې یو د لوی لیډر خاصیت دی، دنیا کې ډېر لوی لیډران تیر دي، خو د ټولو نه لوی لیډر کابل لیډر هغه وي چې یو ښه لیکوال وي. نو موږ سره په پښتو کې یو داسې لیډر تیر دی، یو داسې لیکوال تیر دی چې نه په لیک کې چا مقابله وکړه، نه د ثانی رالو خوشحال بابا چې نه چې یو لیکوالو هغه وخت کې د بادشاه خلاف جنگ کول یو بلاسفیمی وه. هغه د بادشاه خلاف جنگېدلې ا د بادشاہ خلاف جنگیدلو، او نه د شعر چا مقابله وکړه. داغه په دولسمه پیړۍ کې اجمل بابا چې موږ واخلو، اجمل بابا هو به هو خوشحال بابا، ادبی پهلو یې هغه شانو، انقلابی پهلو یې هغه شانو، او د آمریت خلاف جنگ یې هغه شانو، او دواړو ادب باره ادب باندې کار کړی، ادب باره مقصد باندې کار کړی. حکمون خوشحال بابا ادب برای ادب واخلی نو پاغی که اغا بیا خپل ځان ښکار کی، لکه اوس یو غزل دی ډیر خشته غزل دی چې قانې د زمانه په خوشکوتر یم، کمی پیژنې بادشاہ د بهروبر یم، پاغی کې بیا خپل ځان ښکار کی، دا اصل هنر په یو عیب می برابر کا چې بهرام زما په سر زی پدر یم، نو بیا د امریت خلاف د بادشاہ خلاف خبر روچته کا. د سیم اجمل بابا یو نظم دی، بخنه غواړم غزل دی، ادب بارے ادب دی، خو هغه ادب بارے ادب کې مدب بارے مقصد راخکاره کی، لکه وای چې مونږ لی ونی که څوک په دار یاروي مونږ ته د یار د زلف تار ښکاری. نو دا غزلم شو او دا ادب بارے مقصدم شو. دا دوا اوس چې پاکستان کله جوړ شو، نړومبنی نظم په ریډیو نه چې پیش شو په 14 اگست، بخنه غواړم په 15 اگست 1900 اوه سلوی ختم کې رفیق شنواری یو ډیر ناموړ موسیقار او گلوکارو هغه ډوم بنی نظم وی، اے د وطن د شهیدان وینه، دا نظم د اجمل بابا و. نو کمال خبره دا ده چې څوک د چا نظم ویلی شي د آزادې په حق کې د امریت خلاف، هغه کس خپل جیل کې. خوشحال بابا هم جیل کې وخت تیر کړو، اجمل بابا هم جیل کې وخت تیر کړی. خوشحال بابا هم خانه ته تیلی ورته کړو، جیلونه جنگونه خوخ کړی، لا یو شور دنی لاړ نیوی چې بل راشي، مگر زه پیدا پورس د شور او شرم. اجمل بابا می چې ما وی خپل کور کې خپل اختیار جنت دی. نو د دواړو اڑخونه تقریبا یو شان دی، ها دواړو په هم پهلو رائټر ورسټایل رائټر. خوشحال بابا نثر نظم رزم بزم ټچ کړی دی، اجمل بابا نظم نثر کالمی ریډیو ته ډرامې هم پهلو ورسټایل رائټر. څنګه چې خوشحال بابا وای، نه پخوا پکې حساب نه کتابو، دا د ما پکې تصنیف کړ سو کتابه، که د خط دی او که نظم او که نثر، په پښتو ژبه مې حق دی بی حسابه. او دې کې په آخر کې زه یو خبره دا وکم چې دواړو سره یو شان زیاتی کیږي. زما معاشره دا درس نه ورکوي چې هغوی څومره د پای شاعران. خوشحال بابا اجمل بابا په رڼا کې زه ویم، اجمل بابا نه چې یو شاعر، یو موسټ هیومینیټیرین خدمت خلق والا کسو، یو کس چې دا سر نه دانګي جیلونه خورینه په خدا سکي اپا پیسو سکي. نو اجمل بابا د سره د انګلی جیلونه خوړلی د سره پاره د انسانیت د پاره. نو د دواړو
اجمل بابا انسانیت بانیم دا ډیر اوچت پای انسان دی او پا ادب کیم ډیر زیات کار کړي او جمهوریت د پارم جنگی دلی او پا ادب کې دومره کار کړي چې ما غوړی کتاب کتو په تنقید باندې د اجمل بابا غوندې تنقید چا نه کړي. پښتو ډیر ټکی ورکتی پښتو ډیر ټکی مونږ سره خو د فارسی عربی ډیر ټکی دي خو زما چې کوم ټکی انګلش ته تلی سنسکرت ته تلی اوسطه ته تلی هغه چاته پته نشته. هغه چې ما د اجمل بابا لیک ولوستلو نو هغه د اجمل بابا کتاب کې ما ته پته ولګې دا ما چې په انګلش کې ور سر دریو کا نو پښتو څومره ټکی بلته ورکړي دي. مننه جی. قدر منو دغه و زمونږ نننه پروگرام پکیم چې د پښتو ژبې د یو ډیر لوی شاعر اجمل خټک سه په ژوند او افکارو باندې یو وړوکی کوشش ستاسو په خدمت کې پیښ کړلو. په نننی پروگرام کې د دې علاقې ډیر لوی شاعرانو دغه په ژوند او افکارو باندې خبرې اترې وکړې او هغه خبرې اترې موږ تاسو ته په دې پروگرام کې وړاندې کړې. کمې چې دغه نجی وي کمې چې دغه د جلاوطنۍ خبرې وي دغه د هغه د کور خلکو سره دغه رشتہ دارانو سره موږ هغه خبرې وکړې کمې چې په کتابونو کې نشته. همدغه زمونږ د پروگرام مقصد او او چې د اجمل صاحب هغه اړخونه مونږ تاسو ته وړاندې کړو کوم چې مونږ خلکو ته معلومی نه دي. همدې سره د پروګرام کوربه جوه شاته تاسو نه رخصت غواړي. د الله په امان. وختونه مو په خیر.